جمال الوجود بذكر الإله ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة رب العالمين قرآن شریف کی فرمائی چھے تاسو دا دنیا جند و دا دنیا زندگی خوخ کڑی دا و خیرتم یر کڑی دا بل دے اللہ فرمائی چھے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر چی دا دنیا ٹولا زندگی تر دا قبر دا تلو پوری چی سمر جن دے دے تاسو دا اخیرتنا غافل کرے ہے رونو دنیا کی مال جمع کول دولت جمع کول خشے دے او کا بد شے دے دنیا خداو کا بد دا یو حدیث پاک کی راضی چھے رأس الدنیا الدنیا رأس کل خطیئت چھے دنیا دا ہر گناہ جرل دا ہر گناہ سر دے او بل دے کہ نبی علیہ السلام دا دنیا صفت کرے دے چھے طلب المال الحلال فریضت بعد الفریضہ حلال مال طلب کول دا پہ انسان باندے فرض دی اس پہ دے با منگزان سنگ پویاو چھے دنیا خدا کا بدر دے یو حدیث نے بدوال معلومی گی چھے خشے نہ دے دے بل حدیث نے صفت معلومی گی چھے فرض دے فرض خورے لوے ثواب لری او سڑے خامخا حاصلے نورونو پا دے ذان پوئے کے پا کمو احادیثو کی یا قرآن شریف کو چی دا دنیا بد را غلی دی چی دنیا خن دا دا اغا دنیا دا چی سڑے دا اللہ ناو دا خدای ناو دا عبادت نا غافل کی دا خبرنا دا بیا کم دنیا چی سڑے دا خدای نا غافل کی با دے سار نمازگر ما خام پوری دنیا پسے لگے دلے دے منستیر دے او دستیر دے حج تیر دے زکاة تیر دے دا دنیا ہر قسم عبادات او دا اللہ ذکر دا دا انسان نیری با دنیا دا چی دنیا او گٹم یرک جماعت تا دی منزل ازم خدا گا کرا نزی دا خدا ما تاوان کیے گی یرک دی جماعت تا منزل ازم خدا ما دا او بخور دی دارا نخرابی گی پٹے وچ میں پاتی کیے گی یرک ازب الفرض دا ذکر قوم واللہ یادو ما خدا کو گاک سر خبری دی یا تری دی دا خو مانا دنیا خرابی گی اس دا دنیا خندہ الدنیا رأس کل خطیئت چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دنیا دا ہر مصیبت دا ہر گناہ سر دے نو داغی دق دنیا مرادر چی سڑینا اللہ ایر کی او سڑی دا اللہ دا ذکر نغافل کی او عبادت و سر پریدی دا اغا دنیا مرادر لگا قارون تا گورا قارون مال او دولت سمر دیرو قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی وی مال او دولت خو سکے کہ دا مال او دولت دا خزانو چابیان با پا بارونو کے اڑا لکے دلے
نو چې د چابیانې په بارونو کې وړلې کېږي او لویه ډله ګرځئ دومره چابیانې وي نو چابی بیا ځان له خزانه لري نو خزانو کې به څومره مالی لیکن هغه مال الله ته خوښ نه و ولې ځکه هغه مال هغه د الله رسول خلاف استعمالو هغه مال یې د هغه زمانې د پیغمبر د حضرت موسی علیه السلام خلاف استعمالو او د موسی علیه السلام نزدې رشته دار دی د تره زوی دی نو دی نشو از غمل چې زما د تره دا زوی ولې دومره عزت لري او خلک د ده ولې تابع دي او خلک د ده په حکم باندې ولې مخکې رستو کېږي دی برداشت نشو کولی حسد یې وکړه د حضرت موسی علیه السلام سره وروڼو حسد ډېره خطرناکه ګناه ده الله دې مونږ وساتي نو په یو طریقې کوشش کو چې زه دا موسی علیه السلام بدنام کړم بعضې خلک اوس هم داسې کوي چې کوم انسان یې نیخ وخه او د هغه عزت دته نه خوښېږي هغه کوشش کوي چې د عزتمند سړی بې عزته کړي چې بې عزته کړي د خلکو زړه ته تور شي د خلکو په بدګماني راشي بیا څو قدر او عزت نه کوي ورپسې خبرې کوي د کې خدا چل دی د کې خدا چل دی د کې خدا چل دی د هغې مقصد سي چې د خلکو اعتماد پې ختم شي خلک پې بی اعتباره شي بیا به څوک د دین خبره نه اوري بیا به څوک قدر او عزت نه کوي څومره جرم دی وګټه نو قارون د موسی علیه السلام په مقابله کې یو ښځه ولمسوله څونه خطرناک جرم دی او داسې ښځه ولمسوله چې هغه داسې ډم ټیپ ښځه وه او خوبصورت ښځه وه هغه ولمسوله او موسی علیه السلام په یو لویا مجمع کې په یو مجلس کې لګیا دی تقریر کوي او دا ښځه پاسي جرأت نشي کولی یریږي هم بیا کېناستا قارون پیسې ورکړې وې دولت یې ورکړې و بیا ودرېدله بیا کېناستا تپوس ته وکړه موسی علیه السلام چې ته ولې په دا مجمع کې پاسې او کېنې هغې په موسی علیه السلام الزام ولګاو چې الزام یې ولګاو حضرت موسی علیہ السلام ورته غصه شو وی رشتیا وایا رشتیا وایا الله نو سوال کوم پا غزات تستا قسمی چی تی پیدا کری رشتیا وایا چلم سولے بس او یاری دا خضو قارون پیسے را کری دی ما فی غوالم ما جرمو کو ما غلطی وکل قارون پیسے را کری دی حضرت موسی علیہ السلام فورا اللہ تسوالو کو خدا یراوی نیسا زمارونو دا مظلوم دعا دیر زر قبلی گی او بیا چې پیغمبر مظلومی او په پیغمبر ظلم اوشی غریر الله زر قبلی وی خدای راوی نیسا زمکا اوش لید او قارون پکی نناواتا وی نوریم رو نیسا نورم زمکا نورم لانده راخ کا او دی چیغی وی زمار توبی مافی غوارم غلطی می کلی دا خو مافی غوارم زمار توبی بیا بنکم اے موسی ماف میکا یا اللہ ماف میکا اگو غسنا کو وی نوریم خکتا کا نامن نورم خطا کا وی نورم خطا کا زمک غیب کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو کہ دا قارون دا جہنم نا سزا نا علاوہ دا جہنم اگا خوی خپلا سزا دا دا غیر نا علاوہ دا سزا دا کہ تر قیامت پوری دے با پدا پون دا تاویگی و پدا زمک کی بلان دے روانی ہوتی زیگی با پکی دا سمر خطرناک سزا شوا اللہ ذو الجلال موسیٰ علیہ السلام تا وی در نخوی زاری اکللا چه ما ماف کا ماف کا او ماف دے نکا وی اللہ ما باندے تحمتو لگو دروغ الزامو لگو وی گورا بی وقفو قارون کنا کہ ما تے مخکڑے وی و ما تے یو چه غم ویلے وی ممکن دا ما ماف کڑے وی داغ دولت تیرونو چه دا پیغمبر خلاف استعمالی گی دا خدای خلاف استعمالی گی اور دین خلاف استعمالی گی اور دا مسلمان پا بیزتے کے استعمالی گی دا غد خراب دنیا دا شریعت کے چرازی پا قرآن و حدیث کی دق دنیا یادائی الدنیا رأس کل خطیعت رأس کل خطیعت الدنیا دنیا رأس کل خطیعت دا ہر مصیبت مرض یا روحانی مرض او دا هر گناہ جرڑا دا جرڑا دین پیدا کیگی دا غا دنیا دا یعنی کدا سی نی نو صرف دولت گتل او مال گتل زان لجامع غشتل زان لکور جوڑو زان لعصا غشتل او زان لپیسا پیدا کول دا خبر دا
دا ثواب لري. دا خود صحابه کرام وو، حضرت عثمان رضی الله عنه، خلق وتا عثمان غنی وي، ټیک تا غنی وو، غنی دا معنا چې مالدار هم به دا معنا کو. دا هغه خپل صفت ذو النورین دی چې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دولونه ور باندې واده وی. لاول یو چې هغه وفات شو نو بیا ور باته بل لور په نکاح کړه. دا فضیلت ما سوا د حضرت عثمان رضی الله عنه نه بل چاته نه دی حاصل. مالدار سونو د حضور پاک په زمانه کې مالدار مدینه شریفې ته چې صحابه کله لاړل د مدینه شریفې وب ترخې وی مالګی جنې وبې مالګی جنې. زمون په دې جمعات کې یو وخت یو کیو به مالګی جنې وي او به مالګی جنې وي خواږه او بکامه وي. یو کیو د یو يهودي اغلب مسلمانان تلل او به بیت راوړي کله به پیسې غشتې د خلکو نه او دا غ يهودي چې به کله خو خوا نو خلک به بو ته پری خودل او که خو خه نه و نه به پری خودل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وې سوک بدا سے پیدا شي چې دا کوي والی په بیا او مسلمانانو ته وقف کی دا غ ذاتی نی چې وې خلیغو مسلمانانو ته وقف کی چې سنگ ته دیو بر او باسی چې هغه ست عام مسلمانانم او بر او باسی. حضرت عثمان رضی الله عنه لاړو د خپل ذاتی پیسو نه غکوی واغشت او مسلمانانو ته وقف کو. دا پیسہ اوس په خراله کرانل غریب سړی داسې نشي کول. دا خو مالدارو کوی واغش دا کوی خواګه چې کم باغ واغې مر سره واغشتا خوګي او به مسلمانانو بس کله دا یا وشو. دا تبوک غزا ده ډیر لوی لخکر سره د پیغمبر علی السلام مقابله ده د روم د بادشاه سره او مزل ډیر زیات دی اوګد او د ګرمه سیزن دی او صحابه ډیر دي خو ساروی نشتا زغری نشتا توری نشتا. نبی علیہ السلام پاگئی کہ عام دا چند اعلانو کلا کسلی چی مانزد پارا دا جماعت دا پارا یا دا مدرسی دا پارا چند غواری. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لالو او پیسی اروڑی او دمر پیسی اروڑی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے مخیطاو گردولی او نبی علیہ السلام با پک دا لاسون مبارک امندل او دا پیسی بدا سی اچھا تولی او خوشاله ورته دی پیسو ته چوز به ما د لخر انتظام شي په دې هم صبر ونک. لاړ وی حضرت داسې بوکو چې څومره ستا لخر دی د نیم لخر د ټول انتظام زما په غاړه دی. داغي اوخان داغي زغره داغي توره داغي کته تاغي د اوخان او د پلو پورې چې څومره دی د نیم لخر ذمہ داری زما شو. تاسو خپل اندازه ولګوي چې په دې بسونه پیسې لګی دي لکونه روپے تے درہم تے جوڑے دل. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ورتاو نوی چھو عثمان دا دونا پیسے دے کم زیدے او دا دونا مالدار تا ولی او دا دونا پیسے دے کم زیدے کی گیٹے لی دی نہ حضور پاکو فرمائل ویدنن نا پچ عثمان سا عمل کئی دا خودے پنیز بدتا پاگے عمل ضرر نرسی گی دا دا ہر عمل بدا اللہ دا خواخی بی باس دو دے مالدار ہو دا کی دا صدقہ اکلا او حضور پاک پہ خوشحالہ شو خفگان اظہار ہے انہوں کو. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نا پس دا غی پا وقت جماعت دا مسجد نبوی کچاو دا خط و برا پہ سانگی دا کجور پرتے وے او دا کجور استنے وے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جماعت مکمل انہلو بعض صحابہ پہ خپو اغیوی دا زلہ نقشہ مختموا او جماعت ولی جوڑے پوخ جماعت جوڑول خنه دی. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ وی دا سکار دی وی دا نبی علیہ السلام پا زمانہ که دا خلکو کورو نکچو او کوٹے ام کچوی نو که جماعت کچو نو خیر دی اس خلکو زان لکورو نو پاخک لد دا خلکو کوٹے اجرے دیوالو نو پاخشو دا گٹو شو دا پخوشو نو که جماعت کچی دا دا جماعت توہین دی و بیزتی دا و بیاده بینا او دا بہر نو وفدون رازی دا کافرانو او دا نور و خلقو نو چی دا مونگ جماعت تا گوری دا غیر پزلکی دا دین عظمت اولوی نرازی جماعت ور تخشتا کن او یہ دا بیت المال پیسے پی نلگم ذاتی پیسہ پی لگم نو دا فرانس نا اغا زمانہ کے او دا نور و ملکونو نے منقش گٹے روڑے نقشنگار پی شویو خاشتا اعلا
او دومره اوګدی تیګه راولې چې یو یو تیګه د ویخ نه تر د سره پورې ستن کارې ته وارسته دا به راولې سنگي او دا به په سونه سونه پیسو په قیمت دا یو ستن جوړ شوی هغه ستنې راوړلې هغه یې پکې خښه کړې په هغې نقش و نګار و ډېر خښته مزېدار او پیوند پکې نو یو سر به یې وله په ځمکه کېښود بل به یې چت ته ورسېده او د پاسه یې د ساګوان لرګي وله راوړه د برمانه د ساګوان لرګي د نختر نه هم د ساګوان لرګي قیمتي دي اوس هم د مدینې منورې په دروازو کې چې کوم لرګي لګېدلی دی هغه د ساګوان دی عربی کې ورته ساج وایي ساج او اندوان د خپل مړي سوځي نو چې کوم پکې قیمتي مړي لکه اندرا ګاندي هغې له د ساګوان لرګي راغوښتې او په هغې یې سوځولې وه دا ډېر قیمتي لرګي دی د دیار لسچند شلچند یې قیمت زیات دی د ساګوان لرګي یې راوړه او په هغې نه یې وله چت جوړ کړه برګي او د برګو د پاسه تختې او ورونه او دروازې چا به خبرې کولې حضرت عثمان وې کور مې پوخ دی او د صحابه کورونه هم پاخه دي نو د خدای کور دی ولې کچی او زه پې د چندې د بیت المال پیسې نه لګوم ذاتي پې لګوم ولې خلک خفه کېږي ه جومات یې جوړ کړه د اوس مالدار و ځکه یې جوړ کړه که نه چې غریب و دی نه شو جوړولې لیکن چې کله حضرت عثمان نه محاصره وشوه باغیان راغلل او د کور نه ګیر چاپېره ته وشو اوبې پې بندې کړې جومات ته یې مانځله بند کړه حضرت عثمان رضی الله عنه په دیوال ور ښکار شو وی خلک یو تپوس ته نه کوم وی تاسو ته پته ده چې نبی علیه السلام مدینې ته راغی نو خوږې اوبه نه وې نو ما کوي واغېش بیر روما او په ذاتي پیسو مې واغېشته وی نو وی ظالمانو نن د هغه خپلې کوي اوبه هم راباندې بندې کړې دي تر هغې وبس کوم او وی تاسو ته پته ده چې د حضور پاک جومات را کوټې و نو وی فرمایل چې څوک به چې جمعات لازمه کوالی نو ما په ذاتی پیسو جمعات لازمه کوا غشتا او بیا په ذاتی پیسو مې په باجی وکړه نو ظالمانو ما دا هغه جمعات نم منې کوي چې مونږ په کې کوم هغه نه منې کوي نو مارونو دا مارو نو مطلق مال او مالداری دا څه خطر او څه جرم نه دی حضرت طلحه دا عشره و مبشره و ندی دا لس کس صحابه و او حضور پاک پا یو مجلس که ردین و من آغشتی و که دا با جنت تا دی سونا مالی و حیران بشه سر زر او دا سپین و زر روپه باوی و سر نو دا سپین زر کل بعضی وقت که روپه چی دی جوڑی گی نو آغی که سر لخامخا گدون کئی دومره روپه وی چی دا سپین و زر آغا روپه با کل زنگ شوی نو چې زنګ بیا شو نو صفای به پکار وا نو صفای خو په مزدورات دو نه وی چې په مزدورانو به صفای نه کیدا نو بار به بوجه ډکه کړي نو بار به په میدان کې نور تاو غرزولې نو خان به په پاسه غرزول چې د خان خو سره د روپې صفا چې دا به په پاسه غرزول نو چې په میدان روپې درهم او د سرو زرو دینار دو نه ریر دي چې په میدان غرزي او هغې باندې خان ګرځي اندازه ولګوي دا به سونه صحابی رید پیغمبر علیہ السلام حضرت عبداللہ ابن حضرت زبیر ابن العوام دا حضور پاک دا ترور زوی دی او دا پیغمبر علیہ السلام بی بی عائشہ او دا دی بی بی اسما دا خوین دی موی سونا مالیو چکل ملکی دا دویش لکا روپے پی قرض پا بخاری شریف کی رازی دویش لکا قرض داری و قرض دا سو خلقو بدا سلامانتو نی خودل دا به ویله که ما سر امانت اک دیخو گوری زه به لگوم دا به پا ما قرزی اب ای خرچ کوله دا خدای پلار که اب ای لگوله جکل ملکی دا نزوی ایراغ اختم وی بچه وی زد ارزیات غم جنه ما یو جهاد لطوی دا ما دا یقین چی دی جهاد که بده شید که گم خو ما سر دا خپل و قرزون و غم دی دا ما قرزون بخلاصه او ای که قرز دا ما خلاص نشو مال میں کم و قرض زیادو نو زما دا مولانا سوالو کا مولانا میں غوال در بے کی وی ما تی تپوسو کہ بابا مولا دے سوپتے وی رب العالمین آواز باو کی چی اے دا زبیر مولا دا اگر قرض پاتے دے دی انتظام مولاو کا نو چی کلا مل شو نو اگر کورونا شپاڑا سکورا پا مدینہ شریفہ کیو او سب لازم کیوا اغه خرصولو باندې شروع کلا دویش لک روپے قرض امته ورک
وصیتونه کړو هغه وصیتونه مورکل او میراث کې مورکل او ټول مال سونو چې خرڅې کړل دوه لکه کم شپک کروڑه درهم دې مال پاتې شو دوه لکه کم شپک کروڑه درهم چې نن سبا درهم قیمت ته وګوره نو نن سبا ته اربونه روپۍ جوړېږي اربونه روپۍ دې جوړېږي مالدارو نو مال جمع کول او مال ساتل دا می دی پوره وی دا من نه دی عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ صحابو کی پورا مالدارو دی چې کله مړ شو سلوری بی بیان دی نو یوی بی بی وی وی دا سیو کې چې مال خپل پورا حصہ مرا کوي مال نه اسونو کې غواړم نه پوخانو کې نه ګړو چلو کې نه پزمکه کې نقد مال کې پورا حصہ مرا کوي لګون دی راکه پا نغد مال کے نو چی سالور خزی وی نو دا سالور وارا خوزو پا شریک اتم ایسا کیگی چی دا سالی اولادی دا یوی پاکی دو دیر شم ایسا کیگی دا دی دو دیر شم ایسا کی دا دیر لک شو نو دو پزمک کی سوانغشتا اسونو کی وخانو کی گڑو چیلو کی جہداد کی وانغشتا کورونو کی او پا نغد مال کی پورا وانغشتا لگی واغشتا الگا سونا وا اغا اتیازر دینارو اشرپے ہوا تو وی دس روز اور اسے کہا دا مالدار صحابہ ہو نو دا مارونو دا دا حضور پاک پا زمانہ کی دی مالدار ہو حضور پاک منہ ندکل جتاسو والے مالداران یہ والے مال گٹے تجارت حلال دی بالکل کولشی زمیداری حلال دا بالکل کوا نوکری حلال دا بالکل کوا خو خدے پاتی نشی عبادت پاتی نشی رسول اللہ در نیر نشی او ذکر پاتی نشی قرآن شریف کے اللہ فرمائی رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ دا سے سڑی چیغ نغافل کی دیل را تجارت او بیع دا اللہ دا ذکرنا دا نوی چی تجارت مکو او بیع مکو بعض خلق زمان ناپوئے اگی اگا حدیث دا دنیا اور جی دنیا خنده نو جب سو کور جوڑائی نو دا ولی جوڑائی کسو اس اخلی دا ولی اخلی کسو حج لدی علاکہ دا پیسہ دا کمیشوا دا ولی دا گٹے کئی دا تجارت ولی کئی دا مزدوری ولی کئی او دا زمیداری ولی کئی دا دکانداری ولی کئی دا دنیا خو نبی علیہ السلام بدا ویلی دا نو رونو پا دے زان پوئے کے دا اغی دنیا بدا ویلی دا چی اغا تا دا اللہ دا ذکر نغافل کئی رجالون لا تضحیہم تجارتون ولا بیعون عن ذکر اللہ اغا سڑی چی تجارتا و اغشتلا و خرسول دوی دا اللہ دا ذکر نغافل نکی تجارت تیم کئی اغشتل خرسول دیم کئی خدا اللہ دے مور سرائی دی چی دا اللہ نغافل نشی دا خد دنیا دا بدا ندا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حنین فتک نو پدی جنگ کی ورسرا دا مکی مکرمی خلقم شاملو مال سونو دیر زیادو غنیمت نو حضور پاک با یو یو کس لسلسلو خان ورکو دی زمانہ کی دا سجوالا کا جسل موٹر چالا ورکی دیر زیاد مال ہو کن یو لسلو خان اتیو خان پنزوسو خان دا مدینه شریفی خلقو لے مال کم ورکا نو بعد نوجوانانو اغیوے بے پیغمبر علیہ السلام گورا دا خپل کلی دا مکی خلقو لڑیر مال ورکا مونگ لے مال رانکا نبی علیہ السلام مبارک تا دا خبر رو رسیدن نو دا انصار طول را جمع کرل پیولوی تنبوکے وی صرف انصار را جمع شیبل بسوکنے نو حضور پاک تا پوسکوی تاسو دا سا خبری کلی دی نو مشرانو وی سیب وی مونگ مشرانو دا خبر ندی کلی و نو جوانانو کلی دی وی سم ویلی دی وی دوی وی گورا دروغ باغی نمی وی دوی وی چی پیغمبر علیہ السلام دا مکی خپل دا کلی خلکو لا مالون ورکل او مونگ دا مدینی خلکیو مونگ لیران اکلل و دور پاک وی بے شک ورمکلل مالون ولی می ورکلل زکا مکاوس مونگ قریب فتکلا دا غی نمبریم شوی دی او مونگ بتی وزو مدینی تا نو اسی ندی بیا بغاوتو کی بیا کافر نشی او چی پا مکہ کی کم مسلمانان دی اگر ملے نکی مال ورکوم کی دلمین پیدا شی اسلام سرا چی گورا اسلام قرر خشی داری گورا مالم پکی ملاوی گی نو دی و بغاوت او سرکشی باو نکی وی اید مدین خلکو عجیب لفظ بیلی دی
اے دا مدینه خلکو وی سم خیال دی چې خلک ځان سره اوخان بوزی او درهم او دینار یوسی او تاسو ځان سره مدینه ته رسول الله بوزه نو رسول الله خدی که مال او دولت خدی اغیبی رزینا رزینا باس من خوشحاله یو نه مخ پکار دی نم درهم او دینار پکار دی خلق دی بوزی ساروی من بزان سر د دوارو جهان و سردار مدینه منوری ته بوزو نه گوره یوازه مال ورکول او مال گتل دا گناه نده و جرم نده دا می پده پویوله صحابه لگیا بو ستن بانده بیزان لا جامع جوڑوله تیلر باو جامع بی بل لا جوڑوله خوچی بانگ بیوی نو بیا بی ستن پا آقا جامع که دن نپری خود و منزل بی مندکلی دا سی بی نکولا چوره گا دا دودری تک دی که دا سر تاو رسونو بیا و منزل ازم دا دنیا خدا حال تا با لگیاو او برقه بانده بیو برستلی باغ بیو بکاو چی بانگ بیوی نو نیم برقه بی رسته و دا بی نکوله چی اولی که یار یو دو کشه دی داخو براو باسم اب یو پس پری خواه دا کویتا و جماعت تا بی مندکلی دا دا دنیا گت خدا دا بدنه دا حال تا با لگیاو کتوه بی پخولا خو چی بانگ بیوی بس اور بیتره ویستا و جماعت تا بی مندکلی دا دنیا خدا لگیاو سا تجارت دکانداری هر سکوا اللہ بنائی رے رسول بنائی رے ذکر بنائی رے دکان کے کینا فالتو وقت کے چی گاک نشتا اللہ یادا ولا الہ الا اللہ زمکی و بخورم کوا اللہ یادا وکن او چی کل بانگی ہوئے نو بپرید چل خود ارزی میل مدراشی خبری و سرکے او بو پس ورق تشاتا دینو سبکے منزل چی دے نخرابیگی او بخور نخرابیگی تاسو لچل دردی لخشن از دی جماعت تا او خپل منزو که دا جمع سنت نوافلو که او دا غیر نپس نیغ راشا او خپل کار کوا یو سلی یو غلام اغشتی دا گوری دا اللہ پا پزل کیگی خوا یو سلی یو غلام وا اغشتا یو سلی سودا اغشتی وا او بلا سودا و خان بابا الکا سوکستا چی دا سودا را سر کورتا یو سی یو غلام و آغاوی او زبی در سر یو سم پا دوم را پیسی آغا سوده پسر کلا او روان دیدی که دا ما خام بانگووی چه بانگیوی وی خان بابا وی دخو منس کم وی ننه ما سر سوده کور تور سوانو بیا منس کوا وی دا قده که می خودا کرا تا صبر که همون باو کم را بشن در سر با یو سم پل مزدوری برا که او کنا صبر نکه دا دی او دون رولو پیسی ده ننه غوالم پخ پلی اولا سلام علیکم دامی دل خیراتی روڑو مدن پریدم مدن والی استاد پارا پریدم اللہ دی منگ دا سی جوڑ کی منگ وایو نا ایر پا مکم و کرمکی دا ما دی قسمی دا حالت دی دا پا خپلا پا ما یو زلنا سو زل دا سی پیخ شوی دی دکان تا ور خطلی بانگ اعلان دی ویلی او دکان تا خطلیم سودا دا پارا او دا بانگ وقت دی دکاندار سوی ویزی جی باندن پس را دی لکه دا خویلا بانگ نده بیلی نه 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 وی منزو کوی ورستو خبری کم ستا خبرو تم گوگ نیک دی که تایی ساره گی غصه در تکی دکان نده و باسی پردر آویزان ده کلان ده کی دا غی دا یقین ده پا اللہ چه که دا گاک لال نو چه اللہ خوشا لکم نو گاکان دیر دا سیده کن او کدی گاک نگتاو کم و اللہ خپا کم نو که پیساو گتم برکتاو خیر بپا کنی دا سی یو دل نو دیر کرتی شوید یو دکاندار للالم سودا میں اسر شورو کلا اس سودا کی میں اسر جوڑا کولا پا مدینہ منور کی چی جوڑا میں کولا دیکھے اللہ اکبر نارے کلے نو بس ما پک یو ٹکیو یو رکوڑے ٹکیو پیسے میں ورکولے ما توی داکی داکی دوی منزو کبیا برازو ما بھی بانگ خوشورو شو رسیگو منزل وی تکیر دا سامان زرواق شان گلا کے کی خودو ما توی زیر سواک لم وی شرمولم بخپل یو منت کے خبر اخلاص ایدہ یو منت کے دام کی دیشی جدا بیاد آگا دکان ترا غلیم نوی بل دکان نمی سودا کرو یو منت کے منت کے خلا اللہ اکبرم سلی نشیوی دی لیکن دون خپشو سامان نیغ راخ کاغا دراز کیو گردو روان شورن رجال لا تلہیهم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ اغا سلی چی تجارت او گٹا او اغشتل او خرسول دا خدای دا ذکر نا غفلت نا پیدا کئی ناغا پندی سوائی اوی بابا زدہ قدی منزل اللہ رہا صبر کولے چھے خسمنزو کمرا بشم
دسر بے یو سم پیسے برا کی مزدوری او که صبر نشه کولی پخپل اولا اغم خریب حیران شو چې زوس وسوکم نیملار کې همات بل پندی نه ملاویږي دلال منزله چې منزله لار درې رکاته منځو کور پسې دوه رکاته سنت وکړه اوس کبل سړی وی کنه ای به چورې کا وردمه سینه بل مزدوری چته یو نسی نیملار مزل میکړه دغه می مو بوړی دوه رکاته نفل شروع کړ خپه اطمینان اور پسې دوه بیان شروع کړل اور پسې دوه بیا شپږ رکاته سنت او پسې نفل مو کړل اوابین او دا قدر چی بار روگتو او خان بابا خوٹ کی گی چلکا خلقو خو منزو کلگا خلقو دا جماعت نووتل او دا ظالمو سا پوری پا منزو ور نزدی کی گی گوری دی منز کی تراوی شروع کلی کسی جلے شروع کلی چی منزو کر آگئی خان وطاو یلکا پماری نا وقت تکلی او دا دنیا خلقو منزو نیو کل لالل او تا دمرا نا وقت تکلی آقا میوری گا بعضی مزدور مخیاری وی سیب زخو راتلم خودی نرا پری خودم راتلم چستا دا پندر سر یو سمخو نرا پری خودم وی سوک دا سشتا چی دا ما مزدور نرا پری دی دا سوک دی کتی نرا پری خودی وی آقا چازه بهر دا جماعت نرا پری خودم کم زد چولی دا مینه او دیر خلق بای چی اگی با ایسی گانو تا پراتی اگی با کور که پکوتا ناستی اجرو کی پکوتا بناستی دکانونو کی خپل سودا تا پکوتا بناستی دا غی دلکی اللہ دا مینہ ندا چولے اوستا پدلکی دا مینہ چولے دا دیر خلق بی چی دا جمعی منز بامو نکی دیر خلق بی چی سار منز بیم نکلے دیر خلق بی چی دا ماسخوتن منز بامو نکی دا مارونو دا محبت مینہ دا اللہ دا طرف ندا او دا اللہ دیر لوی احسان دے او خودی دی زمنگ استاسو نصیب کی حضرت عبدالقادر جیلانی رحمه اللہ خو یرا دا یو داغ دنیا چی دا خدای ندین غاپل کئی بل اغا دنیا چی دا دیر مند ترد دا دا بعد سلیوی سار نماز خوتا نا پوری بس پیسا دا او دا شپی چی ادشی نم سوچو نا دا پیسو دی او چی منس گیرو پا منزکیم دا دولت سوچو نا دی دا خا خبرانا دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اخپلہ قصہ پخپلہ کی ویدہ طالب ہوں دے سیدو پلارم سیدو مورنم تا طرفنم سیدو مورو پلار دوال دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا اولاد کرات دن دیر لوے بزرگ تیر شوے زمانے اور دیر لوے عالمو گورے یوازی تش سوپینو یو تفسیری لکلے دے تفسیر جیلانی ماسر اشتا قسم دے کہ اگر تفسیر میں او کتما تا دا سڑے اسے عام سوپیخ کارے دا میں اسے نیک سڑے دے علم بردوی خود دوم ربنی او چی میں تفسیر او کت دا اگر تفسیر نما تا دا اگر علمیت معلوم چی دا خود زمانے دیر لوی علامہ تیر شوی دا دیر لوی علی وی اوزے کے طالب ہم یو جماعت کے نوی ما بس چل کاو وی پس سحرا کی یو بوٹی او پاگے کے میواوا وی چی اوگی بشم نوی اگر سحرا کی بوٹی او زنگلی دا دریاب پا غانا ویلا بڑم دا اگر بوٹی نبا میورو شکول پا غیبا مقبل گزارکو دا دا اوزی پو دا رواج سریب زمین پا دا علاقہ کرے گوری دا بل دینیستا وی یوزل دا سوشولا چی دلالم اگر دا سحرات دا اگر دریاب غانی تا وی زمان مخ کی خلق خبر شوی میوی خلقو شکول وی دیکھ جات ہو گیو وی چی جماعت ترالم جماعت کی او سلی ناس تی دوڑے خوری وی چی دوڑای خوری او دا سی میوتاو کتل وی دوڑای تا می شوق پیدا شو او چی اغن ولیو چی تای اشخون میوی وی اما جی براواتا چی خدایا وی ستی راتاو که چی مرگری رازا ما سر دوڑای خورا خیراوی ماوی چی تش ستیو که ندردم ایم چی نه نه ندردم وی لکی میوی چی خدایا پاک یو ست که بلیو که دکر دیر اوگیو ما او دا ظلمی چنگی دا وی اگر آباندی پیچو چی دا سالی خو او گیری دا الک تالیبا او دی خو غیرت پکی دی نو پا یو ست نرازی وی را پاسی دو وی ما تاوی چی رازا ما سا دوڑے اخرا وی دا مٹیو نیو مور سارا که ناستم وی دوڑے مور سارا شور اکلن وی ما تاوی چی میلما دا کم دی وی ما تاوی چی دا جیلان نراغلی عبدالقادر جیلانی دا کلین دل تسکے ویر دا یو بڑے خضر زمان گاوانڈے دا اگی ما تاوی چی زمان زوی دے او فلان کے علاقے تتلے عبدالقادر انم دے دا شل روپے را کلی چی کمی ربانی دے اکڑا دا پیسے دے ولو رسول
التبچ ته جمعات کې مدرسه کې سبق وی دا پیسې ولا ورسوا عبد القادر جیلان دی ویر عالم دا ټول مدرسې جمعاتونه ملان ټل کړل چن کل خو غالک می پیدا نک نو وی اوګي ومن وی پاغه پیسو می دا ډوډۍ دان لپکه واغشتن اغه ته ناست دی وی ما وته وی چې دا پیسې غوځما دی عبد القادر غزما نوم دے او دا غزما مور بالا را لے گلی دے وی سڑے ملامت چو وی میں چے ملامت کے گا خیر دے دے یوزل ناس تو عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ دا دیر زیاد مالدار سڑے ہوگا غریب نو یو سڑے راگ دے گوکی ودا سا خبر اکلا دے ودا وی الحمدللہ لکھ سوچو کنو بیا وی الحمدللہ نو بیا درس کے نگیا دے نو یو بل سړی راغی هغه وته غوږ کې سټکی وی نو د لک سوچ کو نو بیا وی الحمدلله چې درس لاش یو طالب ول راغی وی حضرت دا څه چلو چې هغه ته خبره وکړه نو لک سوچ نه پس ته الحمدلله وی دا دغه سړی راغی وی د ماته وی چې ستا کوم کیشته دا مال را روانه وا په دریاب کې نو هغه کیشته غرق شو نو ګوره چې کیشته یا مال د چا غرق چی خو مسنونه طریقه دا چې سړی وی انا لله و انا الیہ راجعون دا مسئلہ ذہن کی واچوے خا کہ بجلی لالا تکلیف در طور سے لگ دے کڑے نظر وائے انا للہ و انا الیہ راجعون بجلی لالا شی مال دے رک شی تکلیف در طور سے لاس پر زخمی شی گاڑی دے خراب شی اس دے گوڑ شی خوچے معمولی تکلیف مرسید نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بفرمائل انا للہ و انا الیہ راجعون او چه خوشحالی در تورسی نو فورا نوائے الحمدللہ نو عبدالقادر جیلانی سے وی تاغ سڑی وی چه سید چه دتے وی چه گشتے غر کشوا نو داخو تکلیف ہوتا انا للہ ولی نوی چه الحمدللہ دے وی نا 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 وی ما دیکھ پل رتا سوچو کو چه دا مال دی گشتے پس غر کنی مال پس خپا دے وکن وی الحمدللہ علم مطمئنو پوٹے خبگانم پکنو نو ما دا خپل لپا اتمینان دا وجہ الحمدللہ اللہ میں مطمئن دارنگی او بل بزرگ دے چاواتاوے وی غل دے کندر کردے دے و بے گاٹو المالے وڑے دے دے بے الحمدللہ چاواتاوے سنتو خلاب دے اکرل سنتو کی خوبہ انا للہ وے تا الحمدللہ وے وی الحمدللہ پا دے وے ما چی مالے اوڑے دے ایمان ایرانا ندے اوڑے ایمان چی دا سری اللہ شو برباد شو او مال خو المال و غادن ورا مال خو ننزی و سبا رازی نو پا دیم الحمدللہ وی چی ایمان نی ندی وڑی مالی وڑی دی او دویم الحمدللہ پا دیوے درے دلی الحمدللہ وی لیو دویم پا دیوے چی نم مالی وڑی دی نم پاتے دی او درم پا دیوے چی زمان اغلا و شوما دا چان دا کڑی دا سری خودم کی دیشم چی دا اغلا اکلکن و رسون او خیار خبر دا ایمانی ندی وڑی مالی یاولا نیمی یاولا رو ٹولی یاولا نیم خو بیاشتا او بیاد اللہ حمد پا دیوی اما چی دغم انسان دیو زم انسان اغل شو دا ما ڈاکا کئی زغل نیم چی داکا ڈاکا کم نا عبدالقادر جیلانی سے وی وی الحمدللہ می پا دیزل پا اتمینان وی وی ابل بیار آگئی وی اغماتی وی چی ناغی کشتے بچ شوا وہ نڑی دیت لارا لچی بچ شوا وی باپ بیا می دے زلطا نظر واچو چی دا ما دا زلطا پا دی سون خوشحال دی پا دی بچ کے دو با دی لکہ بازی وقت سلی مال امونی دا غر کے دو نبچ خوشحال سی کنا وی لکہ می استغیر نور آگلی و مقصی وچی سنگ مخیو وی می چی الحمدللہ اس دا عبدالقادر جیران دیر مال دا دا دنیا دولت من لیکن زمارونو مال پس دا سے لیوانینو لکہ من خلق تیور پس لیوانیان جو ذلی مطمئنو مال شتا کا نشتا اس دا دنیا خدا نو دا میرا تا دا دنیا دو حالا ہوئے دنیا خم دا و خرابم دا مطلقا دا بنوے چی دا دنیا گٹا حرام دا او تجارت حرام دیو نا خنو کری کوا حلال او خڑیر پیسے گٹا تجارت کوا خڑیر پیسے گٹا او زمیداری کوا خڑیر پیسے گٹا حرام نا حلال خو اللہ مئی روا منز مئی روا زکاة ور کوا صدقہ کوا منز کی سوچو نرا دنیا اور تجارت مکوا منز کی اللہ تا متوجہ کے گا بس دا دنیا بہتر دا او اغا دنیا چی سڑی پکی لگیا دی منز یر خدای یر ذکر یر صدقہ نشتا حج نشتا زکاة نشتا مسلمان سر خیگل نشتا حلال حرام تا نگوری خورا جمع کے او دا دنیا سوچونا دی منزکیم دا دنیا سوچونا بس چی دیرہ مکڑ دیرہ مکڑی عبد الدرہم دی و عبد الدینار دی لگیا دی ان خط دی ورپسی داخل ندبیا
صاحب د مرقات یو واقعي لیکلی دی. یو سړی جمعات ته راغی, جمعات ته دې څنګه را ننوت, او مولا عجبی رحمت عثماني صاحب هم لیکلی دی. وی د دنیا د جمعات په دې ګوټ کې یو ځای کې یو سړی ولاړ دی, بل ګوټ کې هم ولاړ دی, بل کې هم ولاړ دی, بل کې هم ولاړ دی. یو خشته انسان دی ښکلی, او هغه سره خوانچه ده, او پکې قسم قسم خوراکونه دي. نو ده دا خوانچه یوړه هغه ګوټ کې چې کوم سړی ولاړو هغه لی یوړه, نو هغه ته یې مخ واړو, او داسې په سپک تندي ورته وکتل. ده وله دې بل طرف ته دی خشته انسان, وله دا خوانچه دې بل طرف ته راوړه. دې خوانچه کې اوس قسم قسم خوراکونه دي, دغه زمانې قسم قسم اعلا قسم قسمونه دي. نو عادت لا مخ داسې تروش کو بل طرف ته دی واړو, هغه وله هغه خوانچه دې بل طرف اتې مخړه یو دی, ورپسې خوانچه ګرځی. اخره کې محنت هم کوي چې واله ډوډۍ وخوره, خیر دی او دا دي هغه دي. اخره کې هغه یو وډوکي راواغېست, هغه وخوړه. چې وې خوړه نو دا خوانچې والا نه دا خشته هغه ډوکي اوچت کړه, د پدې مخې وویشته. چې غوښه به یې خوړه, ډوکي به یې راغېسته, او دا چې چا وله خوانچه د پدې مخې لګیا دي اولي, او دې بیا هم هغه راضي کوي چې خیر دی ما وله خو دا ډوډۍ وخوره. چې مړ شو بل له ورغې, هغه بل هم ته کله مخ یو خوړی کله دې مخ بل خوړی, ورته خوانچه نیولې ده جی دا دا وخوره دا وخوره. هاتې مخړې رک شلر شه نه خورم, لکه سړی چې خپه شي ډوډۍ نه خوري. دی بیا رضا کوي, رضا کوي, مینه زاری ورته کوي. اخره کې چې رضا کا ډوډۍ اډو کې راواغ شوې خوړه, چې وډو کې بچت کړم دقه ښکلې سړی دا چا ولا خوانچه لوړو دا به پی وشت. دا سلورو وارو سره دا چلو کو دا سړی دی کنه, دی اوس دی وی چې دا زه وګرېز دا مرګره, او دې خوانچې ته نیغ نیغ ګوري چې دا ماله به کله راځي. چې هغې له یو سین دې ورشي هلته وته ودرېږي, چې دې پسې به داسې راشي. هغه دا لار پرېږدي هلته لاړ شي ابله, دې لاړ شي ورته هلته ودرېږي. چېره که په مین نظر شو هغوی یې اولي په اډوکو زه په او مخم ته اړی, او زه ورته محتاج یم اوږې مېمه ماله ولې نه راوړي. الته وته ودرېږي. اچھا اغل اور کی ابل گوٹ لار شي دے خدا یا پاکا لار خدا ورخ پرې خود په بل طرف لا الته وته ودرېږي. خو چې اغه سلور واړه کسان خمالو شو اخره کې دل راوړ دی قدر مخ کې پتا مو, او خوشاله ورتا بس داړو د دا نر بچی سوچ نه وکړې, او نه ته مخ یو خوابل خواړو لیدې د اډو کې راواغشت. چې اډو کې څنګه راواغشت نو اډو کې اوچت کو دا وشتون کې پی وشته, او چې وی وشته هغه خوانچه کې خو دا او دې مړی کې ونې وستا هغه داسې دې وشتم ولې, او خانګو کې لاس ورکو زما کې لیرو برو جوړه در باندې خورم, او د جوړه مې دل راوړه, او ما بیا په اډو کې دې غوخه دې خو په اډو کې ما ولې سمې اومګا. اور ته وی چې دغه نور خلکو په اډو کې وشته, نو ما وی دا بر دې علاقې رواجی نو یسو پیاله ډوډۍ روړې غوخه وخوري, نو بیا به پاډو کې ولي. زه څه خبرم خو عقیده چلو که مام دا چلو که بے وقوف بچیا زه دنیا ما دا ما سره چې کوم شو دنیا دا دا مانه خپه دی راضی کوم تا خیال نو ما دې توجه نه وکړې, یو خوا قتل کله بل خوا قتل مانه د ضرورت په وخت کې شی علی ما استعمالی, خو بیا را باندې لاړې تو کې پاډو کې مې ولي. زه دنیا ما دا د دنیا نه تختیدون کې خلق دی, زه خوشاله مو راضی کوم, او تا غزه نه ما تستر کې بقینه ولې وي. کله یو ګټ کې ودرې دی کله برات دی بل لار نه ولې وا, ته خود کو در کوم کنه در کوم را پښې را منډې وي. هغه کما ولې دی راضی کوم, او که تعال لګه مخوا دی خو کل چې سرمن دی وباسم. دا زمونږ مثال دی رونو ګوره. دا صحابه د دنیا حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خبر در رات را یاد شوا, هغه د کپڑے تاجرو د 50 تو کسو کمیټي جوړ کړي وا, د فقہ حنفی چې جوړول د 50 تو کسو کمیټي وا, امام ابو یوسف, امام محمد حسن ابن زیاد, امام ظفر دا وسره ناستو. د دې 50 دا به کله زیاتو کله به کمو, د دې 50 تو کسانو جمله اخراجات امام ابو حنیفه سے پورا کول. یواز ردویله د کور خرچه, د بچو خرچې, د کتابونو, د قلم, د واد, د اسونو, دا ټوله خرچه به امام صاحب پوره کولا, د جیب به ور کول, او څه به کول, تجارت به کول. د کپړې تاجرو لګیا به یو دی, یو سړی دی 1,00,000 درهم ورکړو, 1,00,000 وی لګیا اوس تجارت کوا.
هغه سړی ډیره موده پس راغی چې راغی امام صاحب ورته ویل که تا خو ډېر وخت واړو وی صاحب زبردسته ګټه مې وکړه وی سونه وی یو لک مې ورپسې وګټلې دوه لک یې وله راوړ وی پنځوس زره ګټه ستا کېږي او پنځوس زره زما کېږي وی دا دومره ګټه دې څنګه وکړه وی ده چې کومې علاقې ته مې کپړه یو هلته کپړه ګرانې ده نو ما خوندی کلکی می خودا جی گرانا شو نو خو گرانا می خر سکلا روپے پسی روپے می اگٹلا وی انا للہ و انا الیہ راجعون دا خود غلطی اکلا دا خود دا خلق و دا ضرورت ناجی دا فیدا و آغشتلا وی خواه استا پا کسو نا گٹا کی گی پنزوز ذرا کور تلال پنزوز ذرا دا کور روڑی دلے ورکلی اوی دا اصل یو لک او یو لک گٹا بیو سو دا علاقی پا فقیرانو بتقسیم کی دمر پریزگارو او لګیاو خرچې به م کولې د ټولې کوفې د کونډو رنډو یتیمانانو مسکینانو لست امام ابو حنیفه سره پروتو خزانې والا سره لست پروتو په رمضان کې به جامې ټولو للیږلې او د اخترونو جامې به یې هم د هغوی کولې او اوړه او هغه زمانه کې چې کوم اجناس د خوراک دي دا به خلکو له کورونو ته رسول دومره سخي او چې کله وفات شو نو په خزانه کې څومره پیسې پرتې دا ټکی به ناشنا واوري قاری طیب صاحب لیکلی دی په خطبات حکیم الاسلام کې چې کله وفات شو د امام صاحب په خزانه کې شپږ پنځوس کروڑ درهم پراتو چپن کروڑ درهم درهم فسو دی نن سبا به شرعي درهم کم از کم په شپېتو یا روپۍ بي نو ساٹھ ستر نه په چپن کروڑ کې ذرا ورکه اربونه ته جوړېږي که نه جوړېږي دنیا منع نه ده دنیا ګټل حرام منع نه ده طلب المال الحرام حلال فریضه بعد فریضه تجارت رجال لا تلهيهم تجارت ولا بيع عن ذکر الله بعض خلق دا وی لکه دا ولی دا سړی دکانداری کوي دا ولی دی دا تجارت کوي دا ولی دی دا نوکری کوي دا ډېر پیسې ولی ګټي ګټي دی کنه خکې چې ګټي خو یاره چې الله او رسول ته یېر نشي مونځ ته یېر نشي ذکر ته یېر نشي بچی د الله نه غافل نشي او دې پخپله د الله نه غافل نشي په دې دنیا به جومات هم جوړ کړې حج به مو کې عمره به مو کې فقیر مسکین سره امداد به مو کې او که نور اسم نه د بل د سوال نه خو پې بچ شوی که نه بچی دې د بل د سوال نه خو بچ کړل که نه دا ډېره لویه خبره لیکن هغه دنیا چې حرام او حلال نه پېژنې خو را جمع کې هغه دنیا چې د منظر نه یر روجه یر زکات یر حج یر عمره یر جمعات کی صدقه کیگی تا جیب کا جلنده والده جمعات کی کار کیگی جیب کی زیړ لړم ناشته بل مسکین دی خوا کی د لوګ عمره جیب کی زیړ لړم ناشته هغه لنه ورکه دا خطرناک دنیا ده زمارونو دا مې دی پوری وی چې سړی حلال مال طلب کوا به شک طلب کا حضرت سلیمان علیہ السلام د ټولې دنیا بادشاہ نه دي حضرت داوود علیہ السلام بادشاہ نه دي حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم له ځل مال راغی بلا پیسې وې په میدان باندې وغورځولې میدان باندې چې په میدان وغورځولې صحابه راتلل چې کوم محتاج هغې له ورکولې سونه ورکولې دې تم وکړې ګوره که یوازې مالداری منه وې نو بیا به یې پنځه پنځه شپږ شپږ روپۍ ورکړې وې وی نه چې څومره وړی شی وړی حضور پاک خو سخي وړې زیات کړې حضرت عباس رضی اللہ عنہ راغی وی سیب زخو بڑیر اوڑم زکا چی ما دا بدر دا دو قیدیانو دا زانم و در وارم پی دیا ور کردی دا وی یو سا نو یو غٹ سادر روڑو نو آقا در همی پکی واچو نو آقا یو تلو نو اوچتاو یا نیو شو اوچتاو لی وی سیب چاہتاو آچی دا دارا تر اوچت کی وی نا وی خدنو تمیر واری تیرا تر اوچت کی گئن حضور پاک تا وی وی دا کار نکم بخصو دون یو واچه وچه سو نوڑی شه نو بیا گوٹا اس پرده گیتی کم کو مجھے کم ایک گوٹا ایور کرنو بیو چه تاو نو بیا نشو چه تاو لے وید اللہ رسول وی کنی مر امتیانو چه تاو وچ دارا تاو چت کی کنو وینا حضور پاک و تخندل وی خانو تمیر واری تیرا تاو چت کی کنو وی زمن کم بیا تی لک کم کو سو در ادا چلو کو آخر که پدیر لوی تکلیف باندی و چت کا او پدی و گیه غمال که خود داست روان و حضور پاک مبارک ورطا اغی پوری قتل جدی ترزو پلاره که پناشه وینو ولی و تا قتل دا اغا دا اغا حیر استا وجنه پدی مال باند من اینا که چه مال دیر اولل گنا دا و دا من دیو دا حرام خوزان با پس لیوانه که نا عبد الدینار و عبد الدرهم دا دینار و دا درهم رایی با دا دان نجوده
بعد خلق کی دا کال دولس میاشت تیرے بچو مخنینی او پیسہ پسی مڑ دے دا سم خبر نہ دا سم نہ رستا گاونڈی دے ستا رشتہ دار دے اگا محتاج رہے تا سر خب پیسی رہے نہیں ورکے والا زکات نہ ورکے خیرات صدقہ نہ ورکے دا خبر خنہ دا مال حلال طلب کول جو سمرہ دیر کے خود اللہ حقونا مئی روا او خود و رسول مئی روا دا ٹک تاک فریضہ بعد الفریضہ و تا رسول اللہ مبارک بے دا او کہ حلال و حرام تنہ گورے او دا سوچتی نی او اللہ و منز ورس دا نیر دی دا خراب دنیا دا غینا دیم اللہ ساتی لوکے رب العالمین پا مونگ رحمو خدا پاک غینا دا ظلم نصیب کے دا نفس غنام نصیبه که دا مخلوق دا احتیاج دا مساته او حلال فراخ روزی را که او پاقی که دا حجون و دا عمرو دا زکاتون و صدقو توفیق را که او دا مخلوق نم خدا استغنا نصیبه که که سمر فقیران تنگ دست دی او بیسو کدی خدا تولا دا حلال و فراخ رزق ور که مریضان تا دو که اللہ تولا شفا ور که قرض داران دا قرض دا اخلاص که او چه کم مردگان دی اللہ تعالی مغفرت ما بودی رو وفات شو غت دعا که خدا دی وبخی نور سمر مردگان وفات اللہ تول وبخی اللہ مون تا او زمون که شران و تا دی ایمان و دی اسلام هدایت نصیب که خدا زلکم دا خپل ذات و دا خپل حبیب می نواچه زلکم دا عبادت می نواچه گناه نمبر ردگار از رونه تور که او خدای دا مخلوق دا شر نموساته حاضر جمع چه سمره دا تی مغفرت نصیب که اخیر وقتی بخلی دا کلیمه نصیب که لا اله الا الله محمد رسول دستا شریع حاجتون دعا قول اللہ دی شریع حاجتون پورا کن دا طالب علمان چھوٹیانو باندی دی مدرسونا اللہ تعالی دے ٹول عالمان کی بیمار دے و کاروبار پر مرد شفا ور کی کاروبار کی دے اللہ برکت ہوا چھے گیٹے پا مانزے کی پٹاولو سر منس کی گی خو مکروحا دے منس کی گی مکروحا دے گیٹونا با پرتو گوچھتے بعض خلق ہوئی چھے دا شیطان وگو نا دے کانی جزا موسا پوری پا سر درد شوی نده دا سی نور الفاظ دا سی ویل خدی که نا دا شرک تی که نده مو گورات یو سلی که داوی چی اوسا پوری دا بیمار نشو ما نو دا سخ خبره نده حضور پاک مبارک دا بیمارو ذکر کو چی بیماری و تکلیفو نا دا خدای نعمت تی یو سلی پا مجلس که ناس تو اغوی وی وملس قام یا رسول اللہ والله ما مرستو قد تو بیماری ستا وی زخوسا پوری دا جنا جوڑا شوی نی نو حضور پاک ورته قم عنا فانک لست منا ویدہ زمون د خوانه پاسه ته زمون د ډلې نه نه چې مسلمانی خامخا بیماری تکلیف به پرازی خدا خبره چې شیطان وګونه د کانی نو دا خلق د دې مطلب دی چې اسه نه شیطان زمون ما دا خبره ووري او دې را سره سبوغز حسد پیدا نه کی او دا سے اثر را باندی انہوں کی چمال تکلیف را کی دکا شیطان ہم بازی وقت سریر دا سے اثرات پیدا کی نو کدے مطلب انہوں بیا خراب خبر ہے نا ہو کتوے ہو کنوے دا شیطان گو گونا دا سے نہیں چی تپا کی مالو چو منڈے ہو کانے کے والے ادھا کافر بچے خو وہ مسمان کی سڑے ناستی دیدے نا وہ آگا آگا قصت برابر ہو لیشی نو ستا پا خبر دا شیطان گو گونا نا کانے کی گی او نا دی پریدی نا دی شیطان پریدی شیطان خو پالیف لام ورامی دے آقا خو پا سلی بانده کوشه که یو پا ار طریقه سلی را گیه رئی پا یو طریقه ده نپریدی یو سلی با پا کٹ که متیازه کولی والا باول بے کول خد و طوی چه سلی ار سهر زپاسما او کٹ که دی متیازه کلی نو بسته کنه اس خود تا دا بچو پلار شده بچی دا لونه ده چه تا دا کٹو نوینه و بشر میگو یرا خد وی دا سو کم خو دا شپی و دیم و شیطان راشی او دا مطا میونی سی را بانده اگر دا یو خواب الخبیارت وی دلتا متیازه اوکا وی چیو کم نو کٹ کی میکڑی اخدا ورطوی وی دا شیطان شیطان دا سر دا شپی رازی بیو وی دا خود سریع سفیده تیوالا وی سفیده تیوالم وی چی بیگال راشی رو ورطوی چی ما چی تا خزانه دا بود چی مال او پیسی دا لدر کی وی خواه دا شپی چوز او دا شوی دا شیطان را غلی دی وی طول شپا می گرزه او بیارا مانی متیازه که او دا سیو که غریبیم دا اولو درک نی پا مخکڑی دیو سو خوبی نکن بینک تے بوتلی دی چھے بینک تے بوتلی دیو سادر خور کدا پیسے لگ پکیو آچوا سادر خور کو پیسے پندے اتر وی اس بسو کو می بزدہ کن اس چھے راروان شو التے پی سوکیدار راوی خکڑی دی چھے اگر دیخ پیسے اوڑی چھے سوکیدار راوی خشوے دی او دا پا سوکیدار دی دا دیو تاوی شیطان تاوی آقا دیمرا پاس خدایوالی راوی خکا او مال اسو کدار را غیر اخ پینے ہونے ہو
او سوګیدار اعلان درا کوي او د پشا باندې پندم برو تیر پیسو برخی جي دور کوي دا شیطان ته وي اوس څوکم وي خدای دې بې خو بس غول پیو کنو پرې بدی دي برنه پی غولو کو چې غول یو کړنو کټه لړل او خوب لید کړ خدای چې را پاز دې دا خدای تبا ک نور کله وي ته چې بوتیا دې کوی نن دا تار زلړ و یتا و چې شیطان نه پیسې غواړنو نو شیطان نه غوګونه کړيږي او نره شیطان د وسوسې نه بچ کې دی شي دا الله په ذکر به بچ کېږي دی خناس ته په څه بچ کېږي شیطان نه الله په ذکر او سوچونه به نه کې اس پاسم ادرے گا لگ سات پس پاسم و صبر کا خیر دے منز بلانی شوی دا دا وسوسو تا شیطان مقابلہ بکے پا بادرے سر دا دا وسوسو مقابلہ بکے دے چی وسوسے چی پاگی با سوچ نکے دل با دا سوچ مقنور کے نیغ بپاسے او دا اللہ ذکر کا و تلاوت کا و دنو بچ کے گے او دا اللہ پزاد دا شیطان نا امان غوڑا